اوس تاسو کولی شئ چې د AI په مرسته دغه ډول حیرانوونکي تصویران د خپل ځان دپاره جوړ او ډیزاین کړئ. طریقه خورا اسانه ده، خو له هغې څخه وړاندې تاسو دا ویډیو لایک کړئ او چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي هره معلوماتي ویډیو ته د تاسې حتمي در ورسیږي. پر ویډیو کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. زه بریالی احساس یم. ملګرو، نن در سره همدا طریقه سټیپ بای سټیپ شریکوم چې د AI په مرسته به خپل تصویران څنګه جوړو یا به څنګه ډیزاین کوو. طریقه در ښایم، راځو ښه سټیپ فالو کړئ. همدې دپاره تاسې راشئ پر خپل موبایل کې د جیمینای اپلیکیشن راخلاص کړئ. دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، فوټو انتخاب کړئ. د خپل موبایل ګالري څخه هغه تصویر چې تاسو غواړئ ډیزاین یې کړئ همغې باندې کلیک واخلئ. دا انتخابیږي او بیا په اډ فوټو باندې کلیک واخلئ. پر دې ځای کې تاسو دغه یو فرامټ ورکړئ. ګرانو ملګرو، دغه کوم فرامټ چې زه ورڅخه استفاده کوم د دې د ترلاسه کولو طریقه د ویډیو په وروستیو کې تاسو ته درښایم. اوس دا تصویر د لوډینګ پر حالات کې ده او ډیزاینیږي. د لږ ځنډ انتظار وروسته کله چې ستاسو تصویر ډیزاین سي د دې د ډاونلوډ کولو دپاره په دې لاندې اپشن باندې کلیک واخلئ. ستاسو موبایل ته به یا تصویر را ډاونلوډ شي. اوس راځو دوهم تصویر په همدې ترتیب سره ډیزاین کوو. یو ځل بیا په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ. د خپل ګالرۍ څخه یو تصویر انتخاب کړئ، هغه چې تاسو غواړئ ډیزاین یې کړئ، او بیا دې ځای کې تاسو دا یو فرامټ ورکړئ. ګرانو ملګرو، په دې اپشن باندې کلیک واخلئ، ستاسو تصویر به جنریټ شي. د لږ ځنډ وروسته ستاسو تصویر ډیزاین کېږي او بیا کولی شئ خپل موبایل ته یې را ډاونلوډ کړئ. ګرانو ملګرو، دغه کوم فرامټ چې زه ورڅخه استفاده کوم د دې د ترلاسه کولو طریقه درته د ویډیو په وروستیو کې درښایم. اوس راځو دریم تصویر په همدې ترتیب سره ډیزاین کوو. یو ځل بیا په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، د ګالرۍ څخه یو تصویر انتخاب کړئ او بیا دا فرامټ ورکړئ او بیا په جنریټ اپشن باندې کلیک واخلئ. اوس مهال زموږ تصویر د لوډینګ پر حالات کې ده او ډیزاین کېږي. په همدې ترتیب سره دا سټیپ فالو کړئ، ستاسو تصویر به په دغه ډیزاین سره جوړ شي. د تصویر د ډاونلوډ کولو دپاره په دې لاندې اپشن باندې کلیک واخلئ. کولی شئ یا تصویر خپل د موبایل ګالرۍ ته ډاونلوډ کړئ. ګرانو ملګرو، دغه کوم فرامټ چې ما ورڅخه استفاده وکړه د دې د ترلاسه کولو دپاره د ویډیو له ډسکریپشن څخه لیدنه وکړئ. دلته لیکل سوي دي فرامټ. کله چې تاسو ورباندې کلیک واخلئ دغه ټول تاسو سره راکاپي کیږي. بیا چې ستاسو خوښ وي کولی شئ خپل تصویران په همدې ترتیب سره جوړ کړئ. نو زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که چیرې معلوماتي وي یو لایک ورکړئ او دا ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره شیر کړئ.